السلام علیکم زما نوم محمد عمران دی نن موږ اولنی لیکچر دی په کمپیوټر لینګویجز باندې وات از کمپیوټر لینګویجز نو موږ به راځو اوس اول ټول نه مخکې به موږ دا پیژنده پکار چې کمپیوټر څه ته وایي او بیا لینګویجز څه ته وایي نو اوس راځو موږ دویم نمبر سلایډ لا چې زموږ سره کمپیوټر څه ته وایي او کمپیوټر لینګویجز څه ته وایي صحیح شو نو اوس راځو موږ سره ټول نه مخکې موږ پیژنده پکار دی کمپیوټر نو کمپیوټر ان الیکټرانیک ډیوایس ټایپ انپوټ ګیو آوټپوټ مطلب دا خبر دی چې کمپیوټر نو سره الیکټرانیک ډیوایس دی دې ته موږ انپوټ ورکو انپوټ مطلب موږ په څه باندې ورکو نو دې موږ سره په کیبورډ باندې ورکو او بل موږ سره په ماوس باندې نو کله موږ سره کیبورډ نو سره کی انټر پریس کو نو د سره سره آوټپوټ موږ سره څه فنکشن وشي او یا د ماوس په ترو باندې وګو او موږ آوټپوټ په څه باندې راکې نو آوټپوټ موږ راکې په سکرین باندې کوم دغه سره په مانیټر باندې شو یا لیپټاپ په سکرین باندې شو هر الیکټرانیک ډیوایس چې کوم دی ادم سره سره هغه په ان په اپ باندې پويږي یا په 0 او په 1 باندې پويږي مطلب ان او اپ او بل تر دغه سره راځي لینګویج نو زموږ سره راځي کمپیوټر سره موږ خبرې څنګه کوو ځکه چې د خو سیب زموږ سره په 0 په 1 باندې پويږي نو د دې سره په خپل لینګویجز دي واسه موږ سره د عام لینګویج نو څه لینګویج نو a language is a system of communication which consists of a set of sounds in written symbol which are used by the people of a particular country or region for talking or writing مطلب دغه سره لینګویج دغه سره د خبرو کولو کمیونیکیشن خبرو دغه سره یو طریقه ده یا دغه سره یو بین دی یو پات چې په تر باندې وسکو د بل کس ته خپل ایموشن خپل فیلینګ دا وتاونګه احساسات وتاونګ ورکو نو د هر لینګویج دغه سره خپل ساوند خپل سیمبل او دا سیمبل دغه سره خپل ساوند او هغه ساوند هم سره پیپل یوز کوي او هغه په تر باندې وسره کمیونیکیشن کوي نو کوس وګورو د سره پښتو د پښتو د سره جدا ساوند دي جدا سیمبل دي او هغه جدا ساوند دي دا چې نو سره اردو د هند سره انګلیش دی دا د سره جدا لینګویج شو وسنګ راځو د سره چې کمپیوټر څه ته وایي او کمپیوټر لینګویج نو د سره کمپیوټر لینګویج څه ته وایي نو اوس موږ راځو سره کمپیوټر لینګویج سره موږ لینګویج هم پیژندو او کمپیوټر یې هم پیژندو نو اوس کمپیوټر لینګویج نو کمپیوټر لینګویج is a method of communication with a computer یره خبر ده زموږ سره کمپیوټر لینګویج زموږ سره یو طریقه ده د کمپیوټر سره د خبرو کولو دویم ډیفینیشن دا چې کمپیوټر لینګویج is a set of instructions that a computer can understand and execute چې کمپیوټر له مونږه د څه هدایت ورکو د کمپیوټر لینګویج په تر باندې کمپیوټر له دې هدایت ورکو چې هغه الډی پیژني او هغه ایگزیکیوټ کوي مطلب هغه په پروسیسر باندې رن کوي د دې لینګویج د سره ډیفرنٹ ټایپس دي چې پایګه ټول د سره ډیفرنٹ ټایپس دي او دا خپل سټرکچر دی او ساينټکس دی او دا خپل انوایرنمنت دی څه کامن ټایپ د سره د کمپیوټر لینګویج چې پایګه ټول ناول نه دی ماشین لینګویج ماشین لینګویج د سره لویسټ لیول لینګویج دی الیم ته بالکل نږدې ټو کمپیوټر هارډویر د کمپیوټر هارډویر ته بالکل نږدې لینګویج دی مطلب د سره سی په 0 او په 1 باندې د سره پوهیږي نو کمپیوټر لویسټ لیول لینګویج ډیټ کمپیوټر کین انډرسټینډ کنسیسټینګ اف باینری کوډ د سره په باینری کوډ باندې څه دی مشتمل باینری کوډ د سره څه هغه د سره 0 او 1 چې موږ 100 پیری 0 او د سره 100 پیری 1 انټری کی بل خبر د سره دا چې د سره د امریکن سټانډرډ کوډ چې کوم دی ACI د سره د هغه د سره د A د سره جدا خپل باینری کوډ دی د B د سره جدا کوډ دی سره د سره سن الفابet د انګلیش ته د سره جدا باینری کوډ دی نو هغه په تر باندې د سره د های لیول لینګویج های لیول د سره ABC د سره لو لیول لینګویج سره کنورټ کی او کمپیوټر ته بیا سکی ریډیبل جوړ کی نو ادم سره ایگزیکیوټ شي او کمپایل شي بل تر ته سره راځي اسمبلی لینګویج نو اسمبلی لینګویج د اسمبلی لینګویج د لو لیول لینګویج دی that use mnemonics to represent machine language instruction assembly language د سره one step higher language دی د کوم language نه د machine language نه دا د سره machine language دی د سره د دینه one step higher دی نو هغه د سره مطلب لکه بالکل کوډ بالکل د 0101 پام نه دی خو دې کې د سره mnemonics یوز کیږي mnemonics څنګه څه وایي نو mnemonics څنګه د سره سیمبلز دي د دې اسمبلی لینګویج چې کوم سیمبل دی هغه ته موږ mnemonics وایو نو اوس راځو زموږ سره دا یو کوېسچن دی
دا د سره د اسمبلی لینګویج کوېسچن دی دا د سره لیکلې کوېسچن او بیا د هغې انسر دی اوس دا سره سی ال آر شو مو شو ایډ شو مو شو ایډ دا د سره دا سیمبل دی دغه شان دا د سره سیمبل دا ټوټل د سره د بیا د سره ریډي ډسکرپشن لیکل دی دا د سره د اسمبلی لینګویج سیمبلز دي د سره نیمونیکس ها نو د سره د څه یوز کوي assembly language زموږ سره mnemonics یوز کوي to represent کی machine language instruction چې هغه ورته موږ machine language چې دا زموږ سره بیا کنورټ کی په اسانه باندې باینری کوډ ته یا machine language ته او کمپیوټر هغه ایگزیکیوټ کی یا ریډ کی ها بل دریم نمبر زموږ سره دی های لیول لینګویج های لیول لینګویج زموږ سره کی هغه کې سره راځي های لیول لینګویج زموږ سره ون سټیپ هایر دی د assembly language نه های لیول لینګویج دی ته ولي وایي نو های لیول لینګویج دی دا وایي چې دا د موږ سره بالکل کلوزر ټو کمپیوټر ان ټو هیومن لینګویج ده هغه زموږ سره کم دي نو سره سی دی سی پلس پلس دی جاوا را پایتون دی جاوا سکرپټ نور هم ډیر دي چې ادم سره هیومن ډیر په اسانه سره باندې سکی ریډ کوي او رائټ کوي فار ایگزامپل زموږ سره وس یو دغه په پایتون کې زو سره لیکل کومه ما مطلب ما اوټپوټ راکونو پای کې ته زو پرنټ ولیکم نو دغه هند په پی ایچ پی کې مو د پرنټ ولیکم نو هغه لسره کی کم لیکل چې تنګ واج داوته په براوزر باندې یو ته د پروګرامرن کې داوته ښکارا کا نو هغه موږ لراکی بل تر دغه سره سی پلس پلس د سی پلس پلس کې دغه سره سی اوټ لیکو او د قشن پرنټ اپ او سکین اپ دغه سره پرنټ اپ دغه سره په سی کې لیکو صحیح شو د هن په جاوا کې دغه سره په جاوا سکرپټ کې دغه هن دغه سره دا ټول یوز کیږي دا دغه سره شو های لیول لینګویج او د دې ساينټکس دا دغه سره بالکل ډیر اسانه د دې دغه سره خپل ایډیټر خپل انوایرنمنت دغه هندوم سره بیا د سی پلس پلس لپاره هم سره ډیو یوز کیږي صحیح شو د جاوا لپاره هم سره د جاوا لپاره هم سره هم نو وی اس کوډ یوز کیږي پایتون لپاره هم سره پایچام یوز کیږي او جاوا سکرپټ لپاره هم سره هم سبلایم ایډیټر هم یوز کیږي ته په هر یو کې دا کولای شي هادوم سره هر لینګویج سره دغه جدا خپل مضبوطواله د خپل ویکنس دی strength or weakness they or in it used for different type of tasks in application او دا د سره سره دا لینګویج د سره جدا جدا ټاسک او یا جدا جدا اپلیکیشن جوړول لپاره سره یوز کیږي صحیح شو څه کوېسچنین تاسو ما سره په کمنټ کې کولای شئ thank you for watching my video